مخته ولې دا رنګ کړی دی لکه دا په دې بای زما د وست انډیز کلاړیان ډیر خوش دی هغه توران خو دی لیکن په توران کې مشاشته معلومیږي او ما هم دا ویل کزما شکل هم دا غوره کم تور وای څنګه شبه وای شندان دي چیرې سره کو دا مې په اسلام آباد کې ریډي وان میک اپ واخلی اختر له دې شی مې اخستې دي اختر کې یو تور جوړه ګوټو نه دی اور یو نسواری جوړه کالی دی هغه ډانس یې زده دی ډانس ما فلال ما پرې شي ولې وزاده ازاغه بدل خو یا کم مایکل جکسن بدل خو ها الا نه بیا اختر مبارک در خو شو سیمین بی چو تو در دیسپیر In America, yeah, you are, yeah.